ډاکټر شکیب دا څلور ورونه خو تاسو خبره ډېر داسې معزز ورونه دي چې دغه باید لرې نه شي. تاسو مخکې ویلې 8 دانې دا 8 ورونه دا 4 ورونه نورې سره خلته دي. دغه 2 ورونه چې اوس موږ لګیو دغه اوس نننۍ خپرونه کې لګیږو دا تر ټولو خطرناک ورونه دي. کیدای شي هغه ورونه اوسي چې هېڅکله تاسو ورسره ستړي مشي نه کوئ او چې ورته ګورئ د کوارې نه هم بدې راځي، اما په عین حالت کې همدغه ورونه دي چې تاسو یاست. هغه بد ورځ کې په کار بد ورور په بده ورځ کې په کارېږي او دا بد ورونه دي. اول یوې چې دی په ټوله کې سکریفایس دی یا قرباني ده. تاسو باید د ځان نه پوښتنه وکړئ چې آیا حاضر یاست هغه څه چې ورسره مینه لرئ د لاسه ورکړئ د هغه څه دپاره چې غواړئ لاسته یې راوړئ. که چېرته تاسو قربانۍ ته آماده نه یاست تاسو نشئ کولی مخته لاړ شئ په ژوند کې. د ښه تشریح کولو دپاره زه درته مثال درکوم. ویرات کوهلي په کومه ورځ چې پلار مړ کیږي په دې ورځ د هندوستان د ملي کرکټ سلیکشن یا ټاکنې د 2 لارې لري. یا باید د پلار جنازه کې اوسي یا باید لاړ شي د کرکټ لوبې ته او هلته لوبه وکړي چې وټاکل شي ملي لوبډلې ته. او دا تر ټولو ورته سخته ده. دا باید تصمیم ونیسي د پلار جنازه که کرکټ. او دا په دې ښه پوهېږي چې که کرکټ وټاکي خپلوان به یې په اړه خبرې کوي، مور به یې ورنه خفه وي، خویندې او ورونه به یې پر ضد کېږي او کیدای شي اصلا هم نه ټاکل شي ملي لوبډلې ته. دی تصمیم نیسي چې ځي کرکټ ته او د پلار جنازه نه ګوري او دی راځي په کرکټ کې لوبه کوي، سلیکټ کېږي. نن هر کله چې د هغه د پلار د مړینې کلیزه وي په میلیونها خلک د هغه پلار ته کښېني دعا کوي. یعنې تاسو کله چې غواړئ مشهوره شئ، کامیابه شئ، پیسه‌داره شئ، باید قرباني ورکول زده کوي. او که چېرته قرباني ورکول زده نه کوي تاسو نشئ کولی چې مخته لاړ شئ. دا قرباني دا خلک اشتباه فکرونه کې بعضې وخت مالی قربانیانې دي او معنوي دي مدني دي چې کوم یو تاسو فوکس زیات ده پې؟ متاسفانه د بریالي کېدو دپاره تاسو دواړو اړخونو ته باید حاضر اوسئ. جک ما د دې نه شکایت کوي چې هېڅکله نشي کولی خپلو اولادونو سره کښېني. ایلون ماسک د دې نه شکایت کوي چې هېڅکله نشي کولی عادي تفریحي ژوند ولري. مارک زاکربرګ د دې نه شکایت کوي چې دا هېڅکله نشي کولی بیکاره شي د دې دپاره چې فکر وکړي په ژوند کې خپل ګډ ژوند ته کوم پلانونه ونیسي. رونالډو د دې نه شکایت کوي چې هېڅکله د ونه شو کولی په آرامه په یو ځای کې تفریح وکړي. هر هغه انسان چې کامیابه دی د کامیابۍ د ترلاسه کولو دپاره یې ځینې شیان د لاسه ورکړي چې همیشه یې د لاسته راوړلو هیله لري او وایي چې کاش هغه راسره وای. د بریا خپله تعریف ته که وګورو بریا په خپل ذات کې په یو برخه کې ناکامي ده. زموږ یو ملګری چې دی بریالی شو په طب کې او ده ته یې ویلې چې تا بیا یو روسیې ته د بورس دپاره ژړلې. ویلې زه نه غواړم دا ملګري د لاسه ورکړم. بریا په خپل ذات کې یوه ناکامي ده. نو قربانۍ ته باید تاسو آماده اوسئ. زموږ ډېری ملګري داسې دي چې یو تجارت یې شروع کړه او په هغې کې تاوان وکړه بس سمدلاسه ټول شیان بند کړي. نه بل ګیټس ته تاسو وګورئ خپل کور یې خرڅ کړه د دې د خاطره چې مایکروسافټ بریالی شي. جوزف یو دانه ډېر مشهوره سړی دی هغه طلاق واخیست خپله مینه یې پرېښوده د دې د خاطره چې په خپل بزنس کې بریالی شي. نو قرباني ستاسو یو ورور دی په بریالي کېدو کې چې په شرط د دې چې غواړئ بریالي اوسئ ډېر خلک به د لاسه ورکوئ، ډېر جنګونه به کېږي، خبرې به درپسې ډېرېږي، کندې کنل به درپسې ډېرېږي او تاسو باید په دې مقابل کې ودرېږئ. دوهم ورور مو ناکامي ده، فیلیرز. او دا هغه ورور دی چې په بریا کې زښته ډېر دی. وایي که چېرته تاسو تر ډېره حده پورې کامیابه شوي نه یاست معنی یې دا ده چې ډېره ناکامي مو نه ده لیدلې. که غواړئ ډېر کامیابه شئ ډېره ناکامي به وګورئ. او د دې د خاطره زه غواړم تاسو ته یو لنډ مثال درکړم. جک ما یو سړی دی دی د علي بابا شرکت لري ما غوندې وچکی دی او لږ ټیټ هم دی. دی بیچاره وایي دومره زه وظیفې پسې ګرځېدلی یم خو هېچا وظیفه نه راکوله. وایي یوه ورځ یو کمپنۍ کې 100 نفره کارمند نیول 9 په 100 نفرو کې 100 نفر ورته اپلای کړی و. ما ویلې چې یاره په دې وظیفه کې خو نه ناکامېږم ځکه 100 نفر ته ضرورت لري 100 نفر اپلای کړی خو حتما کامیابېږم. وایي په دې لعنتي وظیفه کې 9 کامیاب او یو پکې ناکام او هغه ناکامه پکې زه تر دې حده د ناکامي لیدلی. آخر از بس چې ډېره ناکامي لیدلی ویلې دي چې یاره لکه چې خدای پاک زه نه یم پیدا کړی دې ته چې وظیفه پیدا کړم راځه شخصي تجارت شروع کوم. د علي بابا شرکت شروع کړ. هغې وخت کې په چین کې وایي چا دغه نه پېژنده انټرنټ نه پېژنده ټول ورپورې خاندل چې ته لیونی خلک ولې زنګ وایي خو زی خپله سودا اخلي.
د په یو کوچني ځای کې دا تجارت شروع کړ 10 کاله په 10 کالو کې 4 کاله خلکو ته مفت خدمات ورکړه تر څو علي بابا شرکت رامنځته کړي. ناکامي ډیره مهمه ده. د هری پاټر لیکونکي هر کتابخانه ته چې خپل کتاب ډېر رد کېده هر کتابخانه ته اما تسلیم نه شو. بل اخر یو کتابخانه ورته چاپ کړه. اوس د نړۍ میلیونر ده او تر ټولو مشهوره ښځه ده چې خلک یې پیژني. یا خپل ایلن ماسک ته که چېرته تاسو ګورو د راکټونه د غوښتل فضا ته داسې یو راکټ وتوغوي چې هغه بیرته د فضا نه جوړ راشي په ځمکه باندې ودرېږي. 6 ځلې د ناکامه تجربې درلودې او په هر 6 ځلو کې په هر وار کې د په میلیونها ډالر تاوان وکړ. قرضدار شو، شرکتونو پې باور د لاسه ورکړ، بانکرپټ شو، نور خلکو غوښتل دا زنداني کړي اما تسلیم نشو. نن ټسلا وګورئ، نن د سپیس وګورئ، نن ای آی وګورئ، هر څه د سره دي. نو که چیرته تاسو ناکامه شوي نه یاست ماته مه وایاست چې بریالي یو. که چیرته دومره په خولې نه یې لګېدلي چې هر ځلې تا په خولې وهي ته راپورته کېږي، هر ځلې تا په خولې وهي ته راپورته کېږي. اما بل ځلې دې چې په خولې وهي او ته راپورته شې او وایي چې د درد احساس مې ونه کړ بیا ته بریالی. یعنی دومره وهل باید وخورې تر څو ته بریالی شي. نو دا 2 ورونه ډیر خطرناک ورونه دي او زما په اتاق کې د دې 2 ورونو ډیر غټ انځورونه دي. سیکریفایس اند فلر. کله چې زه اتاق ته ځم سهار چې راپورته کېږم په دې 2 ورونو زما سترګې لګېږي او چې ویده کېږم هم دې 2 ورونو ته ګورم خوب کوم ځکه دا زما د ژوند یوه حصه ده. او که چېرته دا 2 ورونه ته خپل کړې او د 2 سره د ملګرتیا ډېره شي او نور د دې ورونو نه ډار ونه لرې ته بریالی. زموږ ستونزه چې ده د دغې 2 ورونو نه ډارېږو، د دوی نه تښتو او څومره چې تښتې هماغومره دا 2 ورونه درپسې دي. ملګرتیا دې وکړه هر څه سم دي.